مؤمن له پکار دي که په منځ کې او که بغیر منځ کې چې ځان پټ ساتي خپل عورت پټ ساتي خکلي د تقوا لباس و لباس التقوى ذلك خير. نن سبا سناشنا ناشنا شین راوتی دي او بعضو هغه پینټه چولی دي زنګونانو نم برئ خدا بی دین پہ اعتراض نہ کی لکہ سنگ چی پمک بانے اعتراض کی یا رسول صلی اللہ پینسی ڈیری برنی دی از مگا خود رسول صلی اللہ طریقی مطابق دو خود دو یارانو تم ہوا ہے سرتا کرنے واس چی استاز خو زنگنان و مخکاری استاز خو رنان و مخکاری جاگا عورت او دا لندی تنگی جامی یعنی زرت دوی ما نن سبا چی لکانو دا کم کم زنانو خو پری دا زنانو خو طبعی کری دا دا لکانو دا کپڑی نہیں پا دوی بندی دی اللہ دا منزو وقت نرہ ولی جو دوی بے عدسی زکی چی بے لستونو کی لس ندا کی اگر دوم را تنگ جوڑ کے دی او ڈاکٹر لچی لڑ شو ڈاکٹر ہوتی جستن برا تا پا مٹ کی وو دغا ٹیم کڑی را مزا کی نی دے بے ٹول کمی سو بایسی زکی چلتا دغا جی پوری لستونو کم جی کی خیجا خود لندی و تنگی و او بیا نکہ زنانے لندے او تنگی جوڑے او یا تنگی جوڑے دیر پار جرا خاون مینی رائنی نو محبت بڑیری گو نو دیزوان بم دا سی پا دی تشو کی دیسی دن نکڑے او بیا بے راکتا کڑے نو دی ٹوٹو کی دیر شوے او پا تشو کی دن نشوے او پا سینے کی کمیس راوتے او سن اشنا بخکاری پلا را چرا ہوا ہے او چی کل در دمانو پیشن روزی لند کمیسوی دوی کمیسونه لندیگی چی در دمانو پیشن چی اوگت کمیسوی دوی کمیسونه اوگدیگی چی در دمانو پینسی ارتی چی دوی اغا ارتیگی چی در دمانو پینسی تنگی چی دوی اغا تنگی در دمانو سر تاویگی چی کم تربت تاوشو زمانگا سوخ کی کتاسو خیر نیجدی او دوم روخ نکی او کلو نکی سوخ کی اغا پیشن و اغا لند کمیس بلکل دی پرتواخ چی کم جگی تڑی دینا بلا کتاو لیدرے مگنا او دو دو را پینسی بوئی دو را پینسی بوئی چلکا او دسماتی کی پرتک کولاولا دا زورتو منو او چی رکولا بلارو سیدیلا بلارو دا خختک بے اخکاری دوار سبو زمان دا آغا دا علماء و غریبانانو بودر اچھے غوالو دا کپڑی اگدی جوڑی کئی اگدی جوڑی کئی دا حیاو دا عزت کمی سنو آچھا چھتا بیا ڈم پٹی ویرا غلی دا اگد کمی سو جوڑ کڑے دیری گٹو دیری زنگنانو نکت او یعویم شروع کر چاویا لکن خشوی خشوی ندی ادوی اغیار چی دی اغیر کمی زوگت کرے گنا کپا اغیر بیاد دورانا او لندی کو کنا نو دیده بسی بیام لندی ہو جا اغیر لند کی اس نن سبا دی انگریزان ام دی گیری سرا دیسی شوق پیدا شوی دی چیزان پیو دی خیستخ کاری نو دی پیلمونو علم گیری پر خود دی برشون تکی دی کرکٹیانوں پر خودی دی دی ڈمانوں پر خودی دی نو دی صاحبانوں پر خودی دی خدا دیر وقت پوری نی دی کلے چی دی گیری فیشن ختم شو دی دوی گیری بم ختمی کی او زمان دا خوب انشاءاللہ دی قبر پا خورو کی ختمی کی دی قبر آگا خوری بے خوری کی بیا با ختمی شی زکی چی منگا چی کم سڑی بسی روانیو نا دا آغا گرم بڑا کڑی دا نیتی ویختوی استی دی نیلند کڑی دا او زمانگا هم باغ ترتیب دا ولیلہ الحمد اللہ شکر دے چی اللہ دا خائص منگت نصیب کڑی دا او زمان پا برخ کڑی دی سا خبر دی آغا چی مخون سپا کڑی دی دی گیری دا خون ناغوی سا خبر دی او سا خبر دی آغا چی روز آنیو دا قینچینی لوی کڑپ او سا خبر دی آغا چی سہر شیشی تولاڑی کرا دا شوند جب پیوزی کرا او بایسی کرا ببلسی کی او بے پی آغا سپری غد دکون ولین دی مخنی اخلی سو بینمزی اثر منی مخارا پشی دانی پی مرو خیجی پی جی سوخ بات گیر پریج دی ناغد دوم را گڑی بیا چی کرو تا گیر پریج دا کچی گڑی سی قدرتی خودی سی نگنی خودتا گنا کڑی دا قبلیر دو تنی ولی زمان دا دی گنی شکر ناغد دے چی بے گیر پریدی جو دیزی تیرا رسی اولاد دی دے مرائی دا ویخت دا سینی دا ویختو سر لگی دی دا اس گناہ دا چاہ دے
گناہ دے دخ پل لے چی دخ بلیٹونے وطنی ہو لیو او دخ کی کار کھو خبر میں سے پورا واسد کپڑوں پوری ہیں چی مقصد دے باب دے امام بخاری دا دے چی مسلمان لپکار دے کپا منزکی و غیر منزکی نخکل لباس چی عورتی پکی پٹی درونخ کاری زخ پر زانی زیادہ خبرو کم خپلا کل ما بانی دی سیونیم کپڑا تنگ شی یا تنگ نشی تنگ شی نیو ما دی شکر لگا تنگ شی دا کور کرتا والو اینا برا برا دا دا غیز استعمال بان کم ما دا بگی زیادی شکری لگا خکاری ما دی سنو خو ما دی سنو عادت شوی مو سر چی رزب بحر گرسم دا خلق ہوئی چی در اسی چل شوی دی خا کل چی می دا دی سی دا شپیو دا کیگم و دا غیر پر جدا کپڑی واچو من او پاگی که دا پرتوگ اگر پینسی دیسی رایشی پا دی گتول پاسا که نه سی را تخکاری چی لکه چاچی را تا پا دی اگبان دیسا بوجی خود دی دا اس کمول واری نو چی اگر پینسی دا گتول برخشیوی نی یو بوز کاری دیسی دی که نه دا خود دین آگا خبر دی آگا ملگری با جواب راگی کم چی پینسی بر دی کم چی کتر دی آگا وی چی وچه دی گی وی سر نورکشیوی دی نو دا تقوی لباس خیسته دا حیا لباس چوی